بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم هلا ومن اي نن ورځ راځم د فارم په برخه کې بیا هم کار کوم. نن ورځ د بټنو دی او د بټنو کې کوډینګ کول دی. نو راځم مستقیم ایم اس اکسس پروګرام خلاصوم. دا هم سبتو په ډیسکټاپ بخش دی. راځم نو ورکوم چې نظم کریئر تا لمړی څه کو لمړی مونږ وړو چې یو ټیبل ډیزاین کړو. نظم کریئر تا او ټیبل ډیزاین ته ځو. لمړی ورته لیکو چې آی ڈی اچو نمبر نیم او خپل شرط ټیکسټ سیلری کرنسی او ډیپارټمنټ دا هم شرط ټیکسټ پرمیر کی ور باندې لګاوو. رزو کنټرول دبليو یس دغه ته نوم ورکوو چې ساحل. ستاسو خوښه ده چې کوم نوم تاسو ورکول هغه نوم تاسو ورکولی شئ. اوکې کله هم چې اوکې کړلو نه وروسته رزو رایټ کلیک ورباندې کوو. رزو ته کرنسی هم افغانۍ ته چینج کوو. رزو ډبل کوټیشن ورته لیکم چې اے ایف جی ډبل کوټیشن کاما دوه ځله هش او دوه ځله زیرو انټر. رزم دا هم کنټرول دبليو یس دغه نه وروسته رزو په دې په دې کې انټری کوو. تورې مثال علی دی په دومره سلاره باندې د ایچ آر آفیسر په بخش کې کار کوي. نور دی په دومره سلاره باندې د ایچ آر آفیسر په بخش کې کار کوي. خان دی په دومره سلاره باندې د ایچ آر آفیسر په بخش کې کار کوي. علی خان دی په دومره شپږ زره افغانۍ سلاره باندې د منیجر په بخش کې کار کوي. او قادر دی دومره سلاری باندې د منیجر په بخش کې کار کوي. دا هم نه وروسته یوسف دی په دومره سلاری باندې دا هم د منیجر په بخش کې کار کوي. بل دی وایسته په دومره سلاری باندې د فاینانس بخش کې کار کوي. طاهر دی په دومره سلاری باندې دا هم د فاینانس په بخش کې کار کوي. بل عمر دی په دومره سلاری باندې د فاینانس بخش کې کار کوي. بل ګول دی دا هم په پنځه زره افغانۍ باندې د فاینانس په بخش کې کار کوي. دغه انجري څه شول؟ دا انجري مو وکړله. اوس راځم د کوري په واسطه د څومره ډیپارټمنټ برخې دي. د مثال په ډول ایچ آر آفیسر دی، منیجر دی، فاینانس برخه ده. دا ټول څه کومه تجزیه کوم. نو راځم دا کینسل کوم او کیری ته راځم، کیریر ته راځم، کیری ډیزاین ته راځم. نه وروسته خپل ټول څه اټکوو. رسما په دې باندې ډبل کلیک کوم او ټول فیلډونه راخلم. او د ډیپارټمنټ په برخه کې ورته لیکم چې لومړی ایچ آر آفیسر ایچ آر آفیسر څه کو ترجیح کوو. کنټرول دبليو یس او دغه ته نوم ورکوم چې ایچ آر آفیسر. اوکې بیا رسما کریئیټ کری ډیزاین ته راځم. خپل ټیبل اټکوو. کلوز ټول فیلډونه سلیکټ کوم. راخلم دلته
Ejen a vrut sta pe de bașcă o talica mace de manager. Baș ham să cam tarzi ca un control W, yes, de la ta număr ca un ce manager. Ok. Dar zam patiș de finance bar ham, tarzi ca un. Ok. Tot fieldul era halu. Da bașcă o talica ce finance. Control W, yes, e de gata număr cum a ce, finance. Razama da, dalta right click or bande, ok, sort by career date. Ho, e de gata urusta, zara zama, e de gata para form hum tartiba oma, nu razama career ta, form wizard ta razama, pe form wizard ke lumele, my main table, ago da sahil da, my main table, ce da gata gam select com, tool field dune ra khalam, next, tabular shakel next au urusta pesh no da ham chasho zum para amada sho us razama da cancel koma au dulta razam career ta au us ra khalama de hr officer tool field una ra khalam next tabular shakel next au finish da ham tarsara sho e chardam rusta manager bakhsh tarazam de da ham yo form wizard kon tool field ne rakhalam next tabular shakel next finish de manager va de finance par ham form wizard rakhalam tool field ne select next tabular shakel next aur finish kha yo report ham chab takawama no de sahir cum table ce dai de data pare eu report ham ce am tu ca un razam tot fel dune era khalam next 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 tabular shakel next au dol ta vata licam sahel report no zamul para report ham ce am tu shu no razam de button lare code builder ترسره کوما چې په کوم شکل سره د بټنو لارې کوډ بلډر ترسره کیږي نو رسما د ساحل فارم تر ازم رائټ کلیک ډیزاین ویو تر ازم او دا لک شانتا د شیفت اپ ایرو کې باندې د سنتر اورم سنتر تر اورم دا نیم هم سنت سا ترتیب ته مده کوم لمړی رزو په دې واشکې نیم لګ ځان لګ شانتا ورګې کوو د سلری هم د سنتر اورو ډیپارټمنټ پرخه هم لګ شیفت لیفټ یو کې باندې ورګې کوو لګ لیفټ لورته راوړو دا هم لګ شا د شیفت اپ یو کې باندې ورګې کوو دې ته یو خاصه ډیزاین هم ورکوم فارمټ تراشای او ټایمز دی اوکي سنټر کې دی بیک گراوند د پدې شکل وی او د فونان د پدې شکل وی نو سنټر کې دی خو دا زموږ لپاره ترتیب شو راځم د فوټر پر خطر د لاندې لګ را کش کوم کله مې چې لاندې را کش کړم نو دلته د بټنو په واسطه څه کوم کوډینګ تر سره کوو دا ورې مثال رزم ډیزاین ته او دلته بټن سلیکټ کوم انا ورستا په دې ځای کې ډرا کوم ریزلټ یې کنسل کوم او ریزلټ نو ورستا ورته لیکم چې زموږ سره څو بخش دي زموږ سره سل درې بخش دي چې یو ایچ آر افیسر دی منیجر دی فایننس بخش دی نو غواړم چې د کوډ بیلډر په واسطه دا درې فارمونه چې دي دا فارمز دي دا څه دي زموږ لپاره خلاص شي نو راځم هغه لومړی لیکم چې د ایچ آر ایچ آر افیسر فارم اوکي کنټرول سی کنټرول وی او دې ته نومر کوم چې دویم بش کې منیجر دی منیجر فارم اوکي کنټرول سی کنټرول وی او د دې څنګه راوړم په دا انداز سره او دې ته نوم ورکوم چې
finance. Finance baş. Da ham ok. Răsăm da tot select com de sancta răuru. Lande ham la pas cu eu. Au de gata eu haista design ham orcau. Răzăm change shape ta. Pe de șacl sără de au color da pe de șacl sără de fond da ham times de vi. Ok. Da de sancta răuru. Au de gata nu mă ham vercau finance farm. Au da lakshanta shift right ilku bande luyam. Au da ham de sancta răuru. Au da lak pas jigam. Au da ham de sancta. Ok. Da să ieșo. Ustra zo de code builder po asta să co mum amal tar sara ca o ce kala za wara ma che de HR officer HR officer class kama zma dar para HR officer class shi o kala che wara ma manager bash class shi zma dar para sa shi manager bash class shi no wara ma che yo coding tar sara kama no razam alamrai de HR officer form ta right click right click or bandi kavu bold event code builder ena urusta ok zumung para visual basic class nu la razam alumnai de HR office la para chekama code coding tar sara kama no dolta varta likama che do cmd dot open form bakhane sara do cmd dot close enter bia vartă lecam do cmd dot open form fasala double quotation cumv form HR officer HR officer dar tachla și double quotation ena urusta visual basic sa kau clus kau khuidi gada pura coding tăr sara șo us razama de manager bașta ham coding tăr sara kau right click bold event code builder dar gata adică mai ce do cmd dot close enter bia vart adică do cmd dot open form fasala double quotation cum form manager manager double quotation ha so us samtam close kralo us razama de finance vakta finance ham right click bold event code builder ok us de fanas bakhta ham sakama coding tar sara kama war tarika ma che do cmd dot close close enter bia war tarika do cmd dot open form com form fasala double quotation finance finance fund să gira ta khlashi enter urs ta razama visual basic plus comma aur razama talta control w yes control w yes on kral kala che za sahil pa non form class kama no dol tarashai kala che za hr form class am dab click or bande kam u gare che hr officer sa sho ra ta khlash sho bia ham ta plus comma bia razama ورته ما چې فایننس برخه خلاص کړه نو زمونږ لپاره څه شو فایننس برخه خلاص شو بیا دا کلوز کوم او بیا دلته راځم بیا ورته کوم چې منیجر فارم ته څه کړه ته خلاص شو نو منیجر فارم را ته خلاص شو اوس زه غواړم چې د داسې یو کوډینګ تر سره کوم چې کله زه فایننس یا منیجر برخه خلاصوم بیا دوباره زه هغه کو په تلاش ما چې زما هغه لومړنی فارم چې ساحل دی هغې ته دوباره څه کوم هغې ته زه لاړ شم نو دغه کوډینګ څه کوو موږ ترسره کوو نو راځم دا کوډینګ هم څه کوم ترسره کوم نو دا کینسل کوم اوس راځم د اوس راځم د هغه برخې ته د اچ آر آفیسر برخه تر ازم دیزاین ویو تر ازم ده فوتر رجده ده لانده را والم
دینا ورستا داسه کې یو بٹن سلیکټ کوم. کله چې بٹن سلیکټ کړو ریزلټ یې کینسل کوم. او ریزلټ مې چې کله کینسل کړلو او دلته ورته لیکم چې go to sahel farm and I'm going to enter the logs la shanta de santaravdu padesha kasra usra zama sakama coding tar sarakoma coding po kum shakal sara tar sarakau razama right click par bande kom build even code builder okay razam dota vatali kama che do cmd dot close enter bya vatali kam do cmd dot open form fasla double quotation com form sahel ena usta double quotation mota formula tar sarakro da plus comma aw da visual basic ham chekam aw da control w yes us razama sahel farm klasan kalam che klas kralo de hr bash sakama click par bande kam kalam che click par bande o kralo sai date nai pakero as to har samay che o kral tawli misal da tawli tarika ma che gul khan dumra se larai bande pukum bash ke de hr officer hr officer bashke kartevi tab button press kai ena ursa wada ma che go to sahel farm talasha nulu ta click kar bande ok dobara sake ere farm talane wada ma che da farmul po manager bande of finance par hai bar ke ham sakam apply kam nurazam cancel kam hai aw the hr officer design view tar azama da select kam ursa copy akhama دا کینسل کوم ارزم منیجر برخه ته رائټ کلیک ډیزاین ویو ته ارزم او دا فوټو برخه نه ګلان درولم او په دې ځای کې کنټرول وی کوم چې کنټرول وی کړلو اره نو ورسته ارزم ویژوال بیسک ته رائټ کلیک بولډ ایونت کوډ بلډر اوکې د هر یو لپاره یعنی کله چې موږ کاپی اخلو د هر یو لپاره ویژوال بیسک کې هغه کوډ نه تر سره کیږي موږ غواړو چې هر یو لپاره باید هغه کوډ تر سره کړو نو تاسو دلته ورته کوم چې do cmd dot close انټر یعنی ورسته ورته کوم چې do cmd dot open form فاصله کوم form double quotation ساحل double quotation انټر هم کلوز کوم او دا هم څه کوم دا هم سیو کوم دا لږ پاسرم په دې شکل سره دا وان کنټرول دبليو یس اوس راځم د فایننس برخه ته دا هم فرمول تر سره کوم نو راځم فوټر برخه ته دا لږ لاندې راولم او په دې ځای کې ورته کنټرول دبليو کوم چې ګو ټو فارم راشي انا ورسته رائټ کلیک بولډ ایونت کوډ بلډر اوکې او دلته ورته لیکم چې do cmd dot close enter بیا ورته کوم do cmd dot open form فاصله double quotation ساحل double quotation enter لازمه تا هم پلس کوم ان ورستا کنټرول w yes اوس راشه دا فارم خلاص کې ساحل په نوم ورما شي د فایننس برخه ته لاړم فایننس برخه ته لاړم بیا ورته لیکم چې go to ساحل فارم دوباره یه فارم تلارم بیا منیجر برخه نکلیخ کامو منیجر برخه لارم لارم منیجر برخه تا دوتا هم ورطالی کما چه هلال خان پو دومره سلاره بانده پو کم بخش که کار کهوی ده منیجر پو بخش که کار کهوی تیپ بٹن پریس که اینا ورستا غواړم چې بیا لاړ شم گو ټو ساحل فارم ته نو تاسو کولی شئ چې د ساحل فارم ته تاسو لاړ شئ نو دا هو زموږ د فارم په برخه بعضې ځینې معلومات چې تاسو سره مو شیر کړل هغه دا وکړئ چې د دغه نه تاسو څه نه څه زده کړي وي څه نه څه پرې پوه شوي